مازل په فرمایش د کومو ګلستان ځوانان ویل کیږي ورکوایي او د نوټو خونه یې کړې دي. فرمایش د حاجي حضرت علي او حاجي نظام آغا او مصور خان او حاجي ظفر حاجي ماجي ساو کاکا شفیع او فرمایش د حاجي نظام او خیر خان او ملک عبدالعلی عرف لالی ماما خاص فرمایش دی دغه ټول غزلی د عبدالعلی چې د زوف پلار دی. خوغ بیزو کم که معلوم چی شکر خاندی نم دورک نسی افغاندی افغاندی. خوغ بیزو کم که سر بڑی شکر خاندی نم دورک نسی افغاندی افغاندی. شکر خان رونه دي دغه فرمایشي دغه غزل
عزیز خان و تولا خان کڑی ډیر دنان کارونا وخت الوطن تخید متونا کڑی ډیر دنان کارونا وخت الوطن تخید متونا تکڑا بچے دیتا حج صاحب محمد خان دی نم دیورک نسی افغان دی افغان دی تکڑا بچے دیتا حج صاحب محمد خان دی نم دیورک نسی افغان دی افغان دی وغبی زوقم کی معلوم چی شکر خان دی نم دیورک نسی افغان دی افغان دی نم دے ورک نسی افغان دی افغان دی لیشی عزیز خان و تولا خان نسی جبار خان عبدالکریم کنو ٹوخ نیکڑی دا غیر فرمائش تاریخ اڈاک پکار نامو دی مشر دا ٹول غیبی زو دی تاریخ اڈاک پکار نامو دی حضرت علی وائم پر ہر چا باندی گران دی نم دے ورک نسی افغان دی افغان دی مولا لے ماما میدارا حضرت علی وائم پر ہر چا باندی گران دی نم دے ورک نسی افغان دی افغان دی وغبی زو کم کی معلوم چی شکر